من الخدمة دراسة تاسو لكي تشوفوا كما شاء الله والله هذا احترامكم ممكن لا تكذب کوشش نه کوي د تکلیف نه ورته تاسو بار بار له شي تاسو مخکې تاسو دغه دا زموږ دي مثلا علماء په پیغلې بهر کې تاسو خدمت درخواست کې ډیر ساتي دې کورسو باندې چې کوم معاون باندې ناشتي ده په نشته د ناشتي په باندې دغه د علماء په پیغلې مختصر مشاور علماء په عوام ته په دې ناشتي جواب نشته نشته نو وخت په دغه کې برای کرام انتهایی محبت سره مين سره مو سره زخم استاد محترم خدمت درخواست الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت صدق الله مولانا العظيم نرسل المرضى وصلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دانشور أكابر علماء كرام شيوخ حضرات أمين وجود ديوان مجتمع محمد الذي بإجازة فرعي يوم الخطبة العسكري وعلم صالحا يوم الشباب حضرت بابا سے رحمۃ اللہ علیہ شباب سے رحمۃ اللہ علیہ وشکل کینن مولانا مشورہ اور سے عظیم شخصیات اور سے مدرجی اولیاء اللہ دائی جنازہ دور عظیم تعداد کی غزلوں اور لکھنؤ تعداد کی خلق شریکی عام جنازوں الإنسان زي دفعه في جدد يوم دفعه دعاء وعلم جعل حدد وحدد لكن الناس بزرگان وأولياء الله وما كبروا جنازة الخلق زي دفعه جزم وحدد لكن خبير ما يدري الله پاک تدعي عظيم شخصيت وعليه بزرگ عالم دين تدعي جنازي شرکت کو اللہ مغفرت نصیب کی اور اللہ پاک دائی ہم درجات عالیہ پر دربار کی نصیب فرمائے تھوڑا دنیا نا چدا علم و برکت چکم دے ختمی کی امتدے علماء کرام مطلوبان ختمی کی بخاری شریف کے کتاب العلم کے باب کے فیق وزول علم کے حدیث مبارک ذکر دے ان اللہ لا ينتزع لا يقبض العلم انتزاعا ينتزع من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء اللہ دا سے علم دا انسان نہ ختمی دین دا انسان نہ ختمی چلشپی دا سر علم و دینداری بھی و سارشی و رفاسی با علم ختم شی ولكن يقبض العلم بقبض العلماء لیکن علماء کرام کو دنیا نے پتلوں بارے علموں چکم دے ختمی گی علماء کرام روان دی ادارہ لیو پہ روان دی بزرگان دی روان دی دین کی کمزوری چکم دے پدائے حوالہ سے چکم دے رازی حدیث مبارک کے رازی بخاری شریف حدیث یزم الصالحون الاول فالاول وتبقى حفالة كحفالة الشعير والتمر لا يباليهم الله مالا يا لا يباليهم الله شيئا صالحان نیکان بزرگان یو پیو دس چکم دے روان دی اور باقی پاتی کی یا حفالت الشعیر والتمر غربش و دارے چکم دے روان دا کجورو آزیاتی سی چکم پاتی شیعہ شان خلق چکم دے پاتی کی نیکان یو پیو دنیا چکم دے روان دی عائشہ برکات ختمی کی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرمائی مغلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دفن نفارق شیولو اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلو کل ظلم کے نکارت چکل دی نمو آمان برکات کی کمی چکل دی محسوسو ناسی بزرگان لو سرا کمی پا برکات چکل دی رازی
लेकिन खुशहाली दा अल्हम्दुलिल्लाह दी बची रोल फरज़ंदान अल्हम्दुलिल्लाह उलमा किराम दी सालिहान दी दिलदार दी और हज़रत बाबा यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी की आई फल मदरसा इदारा की दाई चिकमिया तशरीफ तस्कीर तालीम ताल्लुम सिलसिला चिकमिया जारी सातलदा अल्लाह ने मज़ीद तौफीक आई नसीब की खुदा से हाल की किया आलिम वफात शी बुजुर्ग वफात शी खुदा सोपाती और कार जारी साथी वफात चिकमिया नदे हज़रत बाबा यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह करामात दाई बरकत दुनिया तवाज़ी ज़रूर शागिर्दान ज़रूर मुरीदान और ढेर खलक कदीम मान रावल ज़िक्र उसका मान रावल अल्हम्दुलिल्लाह टूल उम्र रागे दबारा चुन गया वक़फ़ करे और ज़िंदगी वक़फ़ करे इंशाअल्लाह दाई बरकत बच्चे बारे राज़ी दाई मुरीदा और शागिर्दान बारे राज़ी दान हमारा चाह पागरी दाई बजे कायम मकाम गर्दी दाई सही जानशीन गर्दी और सिलसिला तालीम ताल्लुम दर्स तदरीस और तज़किया बातिन और तरीक़त दा सिलसिला अल्लाह व फुज़ात व बरकात दा सिलसिला अल्लाह